افغانستان او پاکستان یو د بل دښمنان په خپلوا خاور کې وساتي نو د دو دوړ یو ادونه لري که لته نه هم په سې ترنګلشي د پاکستان داوامي نېشنل پارټي مشر سفنديار ولي لا ترنیو سره په خبرو کې وایي چې پاکستان باید افغانستان دښمنان دغه هیوا توسپري خغلې ولي زیاتوي چې دوړ هیوا دونه د لټراګري سره د مبارزې لپاره خپل جمنه عملی کړی او په خپلوا خاور کې یو د بل دښمنانو ته په ناوارنکړې په داسې حال کې چې د افغانان او پاکستان د پوزیانو اړیکې له پخوا څخه خه غنلکیږي خو په افغانان کې د جګړې د اور تودیدل او د ترغریزو فعالیتونو لړیدو سره بیا هم د انتقاد ګوتا پاکستان تنول کېږي که څه هم څو دمخه د پاکستان د پوز مشر جنرال راحل شریف په افغانستان کې د طالبانو د پسرلنی عملیاتو د درېدو خبره کړیو خو په افغانستان کې روان وضعیت په کتو ویل کیږي چې د دوه هیوادونو ترمنځ بې اعتمادۍ لمانځه نه دتلې سلام وخت په خیر زه شاپور بختيار متاسو د توې خبري خبرونه لیدونکو تاسو ته خبرونه کې د دې باسل په راسره ملمانه دي د اول شرکي غړی خغلې گل بادشاه مجيدي د سي ميزو چارو کارپور خغلې معين مرستيال د اول شرکي غړی خغلې محمد داوود کلاکاني او د سياسي چارو کارپور ډاکټر طوفان وزیری ټول سلیم شهباس بخیر اغلي کلاکاني سه باسه با شما آغاز میکنوم وخت کړي جمهور افغانستان یو نامه روان میکنه په پاکستان و از موقامات پاکستانی میخواهت کې سرهن طالبان را بسپرون به با حکومت افغانستان او بعضي مسایل دیگره شریک میکنه سیاسیون پاکستان هم از حکومت پاکستان میخواین که سران طالبان که در پاکستان زندگی میکنن به حکومت افغانستان بسپاره سوال من اینجاست که فکر میکنید که حالا روشن شد طالبان در کنترل پاکستان است که از بین ببره یا هم به حکومت افغانستان بسپاره آه بسم الله الرحمن الرحیم سلام به بینندگان و محترم تلویزیون و حاضرین محترم در میز و همکارای تکنیکی شما یک چیزی که بسیار مسلم و روشن است در این مدت یک دہه اخیر نه بلکې بلکه په دههاوو پشتر پاکستان بنابر استراتیژیک درقبال افغانستان داره او ورته طرحه او ډیزاین کردن یې به معنی کې پالیسی میکرای شون درقبال افغانستان اونا یک عمق استراتیژی ر ترسیم کردن بنابر آماده ساختن عمق استراتژی خود در افغانستان پاکستان اهداف استراتژیک خود در افغانستان تعقیب میکنه و ای از مدت های بسیار قبل یعنی تقریبا ما گفته میتونیم که در سی سال اخیر پاکستان یک استراتژی در افغانستان داره که او اهداف مختلف داره بنان ما باور می است که دولت افغانستان چی رئیس جمهور سابق و چی رئیس جمهور فعلی هرقدر که اینا بخواین که رابطه با پاکستان نزدیک بسازن و حسنه بسازن و پاکستان متقاعد بی بسازن که افغانستان یک دوست خوبشان باشه بلد. ما باور می است که پاکستانی ها تا در استراتژی خود تا در اهداف خود واقعا تغییر نبرن و پالیسی خود در قبال افغانستان و استراتژی خود در قبال افغانستان تغییر نتن این روابط خوبتر نمیشه و نزدیک هم نمیشه حالا چیزای صحبت هایی را که میکنن اینا پالیسی و استراتژی خود تغییر ندادن؟ نه فقط در حرف است ما باور ما است که میشه اعلان کردیم از میزهای گرد گفتیم و حال هم میگیم و قبلا هم گفتیم که پاکستان تا هنوز بله. در استراتژی خود در افغانستان تغییر وارد نکرده پس صحبت هایی که نظامی هایشان میکنن با چی منظور شما شاید بله. است این هم دینجی گرد میز که هستن میدانند که پاکستانی ها در طول تاریخ در برابر افغانستان از خده، نیرنگ، هیله، فریب، چال و بالاخره از از های دروی استفاده کردند هم در ده های گذشته و هم فعلا. پاکستانی ها در قضیه افغانستان صادقانه عمل نمی کنن. ای یک چیز مسلم است برای هم مگی حال روشن شده است که پاکستان در قبال افغانستان فقط سر میز مذاکره که میشنن بهترین دوست خود معرفی میکنن ولی در عقب در خفا اولین دشمن سرسخت افغانستان در منطقه پاکستان است بله کلکانی گفته میشد که یکی همکاری یکی معامله است بله پاکستان شاید هم کاری نکنه اما حاضر با معامله خواهد بود دی شکی نیست اصلا اهداف پاکستان بلد. و استراتژی پاکستان در افغانستان بنا بر معامله است حالا فکر نمیکنید که معامله پاکستان با حکومت افغانستان کم رنگ بودن نقش هند در افغانستان باشد با ما مام... از این شاید بخواهد که همکاری نماید یک هدف پاکستان بلد. در افغانستان نداره ما عمدهش خب بحث میکنیم استراتژی که پاکستان در افغانستان داره اول یک افغانستان ضعیف میخواه این یک چیز مسلم است دو یک افغانستان مصرفی میخواد سه یک افغانستان برای گراج که در وقتی که هند درگیر شود گراج برای خود میخواد یک افغانستانی که بازار مصرفی بر امتیج باشه میخواد و یک ترانز... افغانستانی که ترانزیت باشه با آسیای میانه و بدون از که ممانعت وجود داشته باشه یا رقابت وجود داشته باشه بتونه اموال خود بازشایی میانه ببره و هم یک افغانستانی که آبهای خود ما مهار کرده نتونیم و یک افغانستان تحت الحمایه در مجموع در آخر تحلیل یک افغانستان تحت الحمایه پاکستان که مثل که پاکستانی ها از انگلیس های تاعت میکنن ما باید از پاکستانی های در کل فکر میکنید که دوستی با پاکستان یا کنار آمدن با پاکستان ناممکن است؟ در صورتی ده صورتی که ما بتانیم یک حکومت مقتدر داشته باشیم یک همبستگی واقعی ملی داشته باشیم یک پالیسی مشخص واضح سیاست خارجی داشته باشیم و همچنان یک دیپلماسی بسیار فعال داشته باشیم که تا پاکستانی ها در برابر قدرت ما اونا حاضر به شون بې شون کې با ما ماامله بل مسل و يا ماامله خوب وکړه تشکر کوله کونی سي وزير سي پاکستان سره دوستي ناممكنه ترغه پوري شي خه مقتدر حکومت او خه ډيپلوماسي راه مستاني په افغانستان کې مننن سلامونه پوراند کول سره د پاکستان او افغانستان ترمنځ ورستې اړيکي او په سیمه کې اغه تعاملات او تغیرات چې رامنستې را دا و دي او دغه ترڅنګ دلته د نوو قوتونو او نوو اغه ترورისტو دلور رامنستل کول چې هم سیمه ته هم افغانستان ته اغه یو غواشته چې اغه د دایښو نور دلته پلو دي زه فکر کوم چې پاکستان په اوسنی حالت کې غواړي چې په سیمه کې او بل خصوص د افغانستان سره اريكي او په خپلواړيکو اړیکو کې تغیرات راولي او په خپل سیاست کې تغیرات راولي یعنی د زرهغه وړي یازه په خبرو کې نه ده مسله دا چې څنګه چې کلاکانيسا ورته اشاره وکړه هرخي واد غواړي چې د غوي پیسې د غوي سیاست ته یعنی خپل ګټبلی واد سنجي بالکل بدلی واد کې سنجي تبي ته چې پاکستان هم د ګټ سنجي افغانستان هم د ګټ سنجي په وخت کې روسي هم هم د خپل د ګونديان سره ورغستل چې غوي د دوی سیاستونه ولې کړی امریکا هم هم دا غواړي لکهن پاکستان په دیونت واندی په دمر وختو کې چې په افغانستان کې د د خوشي یو حکومتي او کم هدفونه چې کلکانی سپورته اشاره وکړه چې په افغانستان کې پاکستان غواړي هغه وته هم ونرسي د افغانان خپل مقاومت وکي نو په نتیجه کې دا سهوله چې پاکستان هم په مختلفو اړخونو کې کافي زیان وکي او پاکستان هم د هند سياليت څول وي دي مع دغه سیاسي محبوبيات یا د اقتصادي روښته او پسيماكي يا پامریکي يا پا پنړيواله ټولنه کې اغه هم راښته سہولتمن بنظمي راغله په پا پا پاکستان کې د دو دوی سياسي تونکو انشاب راغي او یو پربل باندې باودي بيباوري راマンスوله پیسې خراب اسوله نور مسایل په داخل کې اوس دلته د افغانستان رهبري هم د تیر رهبري سره فرق لري نریواله <سؤال> ټولنی نه دلته یو موضوع د افغانستان پاکستان پاره باندې مطرح کول چې تاسو ش اړیکه به خپل پمنسکول لري د افغانستان په خونی رهبری به ورته ویل چې یا پاکستان انتخاب کوي یا موږ انتخاب کوي یا افغانستان نو په دې هر انتخاب کې هم د افغانستان تاوان او هم د پاکستان تاوان یاندې ممکن نه و چې دوا ګاونډي هوادونه غوښیږي ګډ اجتماعی اړیکو لري هغه چې اقتصاد یو قربت پوري تړلې او په ځینمن کې پاکستان او انسان تړيال لري او افغانستان پاکستان تړيال لري ممکنه نه ده چې مجدي د جغرافیه بدله کوو سني حالت کې یعنی تنه چاره یي چې بل اخر د پاکستان سره خبره وکي او پاکستان سره سم سیاست وکي د لپاره چې نور افغانستان د دې بدبختي څخه خلاصي نو پراغ اساس پنتیره حکومت تم د نړيوال ټونټول چې یا پاکستان به انتخابي یا افغانستان نړيوال ټونټيني په دې کې اول انتخاب غا پاکستان و نه افغانستان دا معلومه خبره ده او سنۍ رهبری کې تغیرات راغلي دي او ش سیاست مجورته ویلی سو او دا ویلی سو چې شيخه خاطر وان دي هغه اګه ده دي چې وڅنۍ رهبری د نور توای چې یا ما انتخاب کیا پاکستان انتخاب کغه ورته وای وڅنۍ رهبری چې زماو د پاکستان پر سیاستونو باندې تاسو نظارت وکړي هغه مان څه چې د افغانستان د نیو حکومت پالیسی یا تګلارې تاسو غره غنی ښه تر پالیسی د تیر حکومت څخه هغه پدې مانه د پاکستان د د سیاستونو طرفدار شو هغه امارات او سعودیا عربستان او چین دی او نور د سيہی وادونه چې د دوغه سرنجدي اړیکلې راغوه و سنۍ رهبری د پاکستان او د افغانستان ترمنز د انتخاب آپشن وړاندې نه کوي بلکې د نظارت آپشن وړاندې کوي په منځ کې د ایران او د سعودي عربستان د امارات او چین سره هم چې راسي پر دې نظارت وکړي زه ز اندازه ونځای پاکستان انتخاب کوي یا افغانستان انتخاب کوي تاسې راسي په دې وضعیت باندې نظارت وکړي دغه هواډونو حمله ک امارات او سعودي عربستان او چین هغه د نظارت پهل کې د افغانستان سره په داسې په حقیقت ځان داخل <سؤال> کې اوس خبره ده چې دغه د پاکستان د سیاست په لوي هوادونه چې مان نمونه واخلل هغه هم بل اخر پاکستان ته وایي چې په دې ځای کې تملامت دی د افغانستان سره صدقانه صادقانه کاري نه کوي تیروار خموږ د اډی کې بیخي قتکولي او بل خبر ده د پاکستان یو دا چې آیا پاکستان سره دوستی ممکنه ده دویم دا چې آیا د پاکستان حکومتا د افغانستان حکومت هډی کې واقعا انخشی وی دي په خاص توګه د نظامیانو زکه اصلي خبر پاکستان کې نظامیان کوي بل شکای چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ دوسی ممکنه ده دا مش اصلن په سیاست کې ځای نه لري ترڅو دا اغه هدف ته رسیدو ترڅو چې کله کاني سم اشاره وکړي او... افغانستان تحت الهماية واد وی مسرفي واد وی او یو ګراچ وی دي هغه په وړاندې بالکل ممکن ده په سیاست کې ځاین لري چې موږ وای Čدوه غونډي وادون ترمنځ مخالفت یا د دو دوه ترمنځ دوستی ممکن نه ده دو نه دوستی د دوه ترمنځ دو ممکن ده خو دا په وخت پوري او د حکومتونو پر رهبری باندې اړه لري چې څو وخت د دوه دو استراتیژیک موخې سره یو ځای کیږي اوس اوس د پاکستان او د افغانستان ترمنځ <applause> <applause> ا یعنی اغه ستراتیژیک ادافونه په نږدې کېدو د یاغه په دې مناسبه چې موږ جنوبیا سياساته ارتيالو رو هم منځنیه سياساته افغانستان ارتيال لري او پاکستان غواړي چې منځنیه سياساته ورسې جوړه افغانستان سره شړیکول لري ځان د دې حغه بند چې د دوی جغرافیه راگیره د دې ځان خلاص کی دوی مجبور دي چې په افغانستان کې دلته داسي حکومت سره منست کړي یا د داسي حکومت سره همکارۍ وکړي چې هغه سولې تضمین کړي په هغه کې قانون ها کې می په هغه کې وکولې س دوی تجارت وکړي خپل پاخه مواد یو سی اغه منځنی اسیا ته او د منځنی اسیا خام مواد یو سی جنوبي اسیا ته یعنی پاکستان پا هم په پا داسیو حالت کې نور دای هم دوام نسی ورکولې هیوادونه په اقتصادي او سیاسي له حزبند یا په نظامی له حزبند د رښت په حالت کې زاسې په حالت کې دوی د غسی موقعه طارټی لري چې داسیو دا هیواد سرامکاري وکړي اوس د پرهبرې پر اړدل د تیر حکومت په پرتله وسنۍ رهبری پخپل بهرنی سیاست کې ډیر ور کمیاب ده او شرونه ده یعنی یوازې د حکومت اُمیدواری دو ده چې د دوی بهرنی سیاست بهتره کړي مجلسه تو نظر تروسه د پاکستان او افغانستان د اړیکو پراو پهت باندې پیدا شو کله کاني سې اشاره وکړي کوم شو مهدف چې پاکستان په پا افغانستان کې لري هغه هدف په کتو سره پاکستان سره دوستی ناممکن ده اما وزیر سې بیا وې چې نه د حکومت سیاست خروانه او پاکستان سره دوستی هم ممکنه ده ساسو دریم نظر په دی اړه څه ویل من نه نه دی لوي بخون کې خدای په سپیشل نوم سلام په وړاندې کول سره زه فکر کوم چې د ډوړو نظرونه ما تر په نظر په خپل ځای کې سم دي هغه په دې معنی چې الکلکاني صاحب چوي چې وخه پالیسی د افغانان حکومت او یو واځي سیاست او د وزیر صاحب د خبرې په تاییدم ز کا چیرته موږ په دې حالت کې لکه ووس یو چنه پالیسی لرو نو کومه ستراتیژي واځي لرو او هر اورز بدلي دون کړي حته موږ ما د سیوار دل چې موږ جمهور رئیس تیر جمهور رئیس چې پاکستان تلر دی د سفر اجندا وی اصلا په ریاست جمهوریت کې نشته بلخره د سفارت دی اسلام اباد نه راغوخته وي چې د پسباندې خبر شي یعنی هغه تعقیب شي نه دی هغه اجندا وی څه خبر نه دی چې پسباندې په دو ویشوار کې چې کارځای سابلار وڅنه باندې خبر شي او څه مسائل و څه فرق دی اوله وندي د دویم لرو یعنی په دغره کم ستراتیژي کې پاکستان سره موږ ډېر استونزې لرو دا هغه ستونزې دی چې دی وبونه ونه ساده دی د دی د خاوري او د ډیورن کرخه ستونزې وسره لرو اقتصادي ګټو مسائل شته دی پاکستان واړي پدې سیمه کې ځان پیاس دی یو جاندار مت مطرح کې دغه مسایل د پاکستان دی او افغانستان د رول لیدل ملک ګوري او همیشا با <تصفح> دا څه فکر کوي چې په افغانستان به مدا تحقیق کوي ملي سياسي تحلیل سره غلط لار ته پاکستان ونټونه چې خپلوا دافته ورسې همدغه ترازم دا د دوی غلط سياست غلط فکر ده چې ته پاکستان او افغانستان افغانستاني واځي سياست ولري لکه کلاکاني صاحب چوي او وزیر صاحب چوي چې دواره خپل ګاټي سره شریکي کوي له د مثالونو ورکړل د د د ما د آسیایی هیوادونو یم جنوبي اسيا دغه مثال نورکل زکه اوس مساله د اقتصاد د ډيره کدغه مشترکه غټي دواړه هیوادونه سره کيني او سره معلومي کی او بده دوستي کی خپل مشترکه غټي پیدا کی ز فکر کوم موضوع به حل شي او کچیر ته دغه سیویچ یو ځان پسبولي او بلخ کته بولی او غواړي چې د د زافنه په خپل غټک مثلا اوس په د 15 کال کې ګوري افغانستان یو د افغانستان جګړه د یو شديدي که غواده چې پاکستان دی ورکوې چې د اټم صاحب هم شو او هغه داله په وریجو بدل شول د خلکو ژوند کې څومره لوی تغییر راغو هم دغه د هیر لس کاله د افغانستان په نوم دی امریکانه په میلیاردو ډالر هر کاره خستل او وس هم هغه جګړه هغه وسلې چې افغانان په وژل شول پاکستان ته په مفتي ورکل د افغانستان د جګړې نه د غټه ده چې اخلي ولی په سیمه کې لکه وزیر صاحب چې پاکستان هم ډېر توانونه وکړل هی واده د بحران په لړ او هغه سیالي نه ولیدو چې د پک هندستان سره سیالي لارلا دیر مهم سوال چې تاسو دې کلاکونی ساب نه وکړو ګورې <سید> دوی ریښتیا یو شي زو وایم چې د افغانان حکومت دومره په خپل ستراتیژي کې ناکامه دی او په پالیسي کې د مخالفینو تبادله خبره ده زه په جوړ ادرساوایم چې کوم ملا فضل الله پونم چې په کونړ کې د دای دی آی ساي سړای دی ولی پاکستان قزندن راوصل دي افغانستان په خاطر کې کونړ کې دنیا کوي کوي دنیا ته خي چا د ورورالته ملا فضل الله را ته کې نو ولی دائم ګتی را کوي مداخله کوي زم کم درحال کې چې دسی نه ده کچیر ته حکومت <متحدث> په دې وسره په توافق ورسېږي چې ورور غي خو نه تر او نیسه دی خو نه زه درزم هرګز په پاکستان د کارونه کې زه کده دې پاکستان دای ساي سړای دی افغانستان حکومت به دغه ستراتیژي او دغه سياست چې کوم یوې حکومت کوم سياست مجلسي په چتا شورا کې چې پاکستان لوبوله فکر نه کوي چې په اخر دوراس کې دا سياست د افغانستان په ګټه تمامې دي کوملا فضل الله د عيسای کس یو پکونړ کوي نن د تبادلي خبره کوي کوملا فضل الله باندې پاکستان ازريګي چقاني د کوټ شورا نور افغانستان اوسپري به غټ افغانستان وکړل شي <تصف> حقیقی هم د پاکستان پا پا د ایسای سره د طالبان هم د دوه کساند مولا پز ل الله هم هیڅ وخت خبره نه در سره کوي ګوري دغه څو ورځې کی چې در ناس دي په کله په دوبه کی کی, کی. په ناروې کی کی بند. او زه په کلا کرا داوم هغه ز خپل هغه څو کوم چې د سول خبرو طرفدار و مو هم طرفدار یم هڅوک پای د سولې مخالفت مونه کی ولې دغه بازي سیاسي بازي یا استخباراتي بازي چې پا پاکستان شروع کړی د تل په افغانستان کې عملات زیات کړه ایمونګه د خلکو واجل ته خام لا وتهړه هرڅه کولای شي د راضی په وزیر اکبر خان کې یو هوټل چې زمونه خبر چې د تل څوک وسیتم نه خبر ولې دوی ته مالومي هغه ټارګټه ولې شي د ملال پزلا په په کونړ کې نشي ټارګټه ولای اصلن د و سیاسي استخباراتی لوبه د اوس په دې خاطر چې د خلکو پام دی افغانستان د جګړې دی زیاتېونه واړوي او, او. ده ده که تشپی بمبارته کوم را درنه لروسه کوي بالکل افغانستان کې د حکومت جګړه چې راوونه دی د اوس چې د خلکو واژن په عام دی افغانستان په هر ګوټ کې اوس جګړه راوونه دی د خلکو پام واړوي هلتې د دبي پروګرامي ورته جوړ کړي پاکستانی پاسپورت نه خپل ګوډاګیان واسوول یوه پناریه کې نه وله یوه په دبي کې نه وله چې ساتاسې مذاکره وکړي او دوی بیا وایي چې موږ د افغانستان عام ول سره خبرې کوي د حکومت سره کوم وروره ته اموله سار را او راج واجنی ته څنګه دی اموله سخبر کی زوایم چې هغه وکیلان دی ولسی جرګی چې څوکلړي هر څوکلړي دای دی مونږ شهيدانو ویني ته خیانت کړی دی هغه څوک چې هر ورځ می واجنی ډیر لس کاله به وسر زارې ورتاوکلی دی نه کی ناراضي په خلاقی گینه مې زموږه ذکرتنه په خپل لاس کې نه ده نن چا سره دوی خبري کوي زه وایم چې هر څوک چې خبري کوي باید اول شرط د خبرو دا وی چې په میز مذاکرې کینی کچې تر اخیټیا په خپل لاس کې وي طالب جانا خصوصي یو اوربن خو اعلان وکه چې زه پوهیږم چې تر اخیټیا ور په خپل اختیار کې او رخیاد ملا عمر سړی او افغانستان کې طالبان په دې تا خبره مني او په میز مذاکرې ما سره کینی د افغانستان ولسم ویني بم درو بخم مذاکرې تک نه چې بل وینه توینه شي ولز پېکنه چې په خپل واک نه وي کچته ته په خپل واقعي وی خو یو وربن خو اعلان ک وربن نی اعلانوي هر ورځ انتياري عملی را باندې کوي هر ورځ جګړه دی را باندې تحمل کړي په پوسټو په ولایتو باندې جګړه راوونه دي ولایت ته ځې سول خبر ک دا اصلا خلکو پام اول خلک ترقه د وزیر صاحب اشاره وکړي پاکستان خپل هدف ته ورسیده اما سوال مې دا تاسو اشاره وکړي پاکستان د افغانستان جګړې نه ګټتل لا سکه د اړې پورې جو باندې بدل شول لاند مثال د ترڅنګ تیر ولسم چې کار دي چې څو ځلې ول چې د پاکستان جاسوسان زما پی اداره کړي همدارنګ یو لیکوالم لیکلی چې په افغانستان کې له هرو لاسوسیي مو شانسخه درې د پاکستان د غټلو لپاره کار کوو یا کوي د ترڅنګ سره دی ولایتونه ټول د پاکستان پیسې چلی نو پاکستان ته نوې هدف ته ورغښته چې خپل <سؤال> هدف ته ورسیده آی دای هدف نو پیسې چلی دي غټ غټ مشرانو ته کار کوو غټ تر لاسکړه یا اوسه چې زو درتوایم د طالب په آدرس باندې ځنګه گیګم د افغانستان د مجاهدینو په آدرس یې مې غواخ کيمږه الکانو په جهاد کې مصالح جان کې موبرخمن دخصه ولی زه هیڅ وخت دا نشم منل چې ما هغه مجاهد چې د ورسانو په سیتو پک راخسې د دې خاورې ساتنې پر هغه ورشي د پاکستان غلامي و آ آ آ آ پا کی جاسوسي و کی دا د خپل د افغانستان د حکومت ترمنځ یو بباوري د چ دوې غواړي په د سیاست کې کی ایمونګه سیاستونه هیڅ وخت د پاکستان غلامي و نه کی په سې و کی سې ورکوي پاکستان خپل ځان ته څنګه شي ورکول او یو شایچ وزیر صاحب و چې ډیر څه ډیر لاس اوس ورکرل دا خلاص سره ولدت لاسه دې لاس ډیر شایانه ورکل په دې ورستی ورکه یو په پاکستان په یو ان زواکه وسفلان ده شپاګلا کومجاهدین چې د پاکستان طرفداران ووځه کې جګړه کې د جهاد افغانان کې ډېر مرسته سره کړو ته بي دي چې مجاهدین په دغه مخمني مجلس په نړیواله اعتماد له الله حسن نه دی ورکړی اجازه راکې نا ګوري یو نړیواله استخباراتي اعتماد یو دی ولوسونه اعتماد دی امریکا کې د چې د هرچند پښتنو کې چې ټیوریزم مرکز چیرته دي نو ایچ افغانان و پاکستان, پاکستان او کپورفا کې پښتنو کې سیاي مهمه ده وکی... یعنی خ... و استخباراتي کړي چې خپل دوی لري ولی عام ولسته يا د امریکا يا نړي ته اعتماد له لاس ورکړي وي امریکا به د افغانستان په ځای خپل وسلي پاکستان ته نور کوي خبر هم دا ده خلې شو صاحب الله دینه ال ته وشل شو <متحدث> او دوی خپې چې طالبان چې څوږي ماخي خو, خو شاید شاید اخر خبر هم دا وي هغه څه چې کړي هغه باید بهوري بي شاید دا تر اوسه پورې هغه ستراتيجي چې روانه ده کوم سیاست چې امریکا په منطقې کې روانه ده هغه تر اوسه پورې سرته نه ورسله او موږ په انتظار دي تو چې امریکا دلته نور څه اهدف لري آیا د اهداف دا چې پاکستان ته یو بل اټومي واس هغه داسګم جوړه کی کدا اټوم ورنويسي پاکستان په نورم پورته کی د بلډینګونو کدا بلډینګونو به خاور سره ور سره خاور کی ځکه متصووله د پښتونوسی مو کې غی ورزې ما په انټرنیټ کې د امیرام شاه د মাসুদ د وزیرو مناطق ولې د توای چې وحشت دل ته شوې اصلن ولاړ دیوال نه پات شوې دومره وحشت ال دی روسیال څه څو کال کېږي ډیر وخت په افغانستان کې د نیابتي جګړې خبره کوي ځینې کسان په دې باور دي چې افغانستان فعلاً یان د نړۍ حکومت پروتاک سره د ننن نظام یا سیاسي مشرانو په افغانستان کې جمع حکومت په نیابتي جګړې باندې بوخت شوی دی د دې مثال ورکه چې حکومت حتی کې پاکستان سره اړیکې خې کړې همدې وي چې ځینې سیاسي مشران یا ځینې مخالف ډلې نغ وړي چې دا اړیکې نږدې شي دوی وي چې پاکستان باندې اعتماد نه دی په کار چدې لیکوالانو په نظر باندې دوی د هن طرفداري کوي دی خبر سره موافق یم چې د نن نظام او سیاسيون پیو نیابتي جګړې باندې یخت شوي بيسم الله الرحمن الرحیم دوستانو ته لیدونکو ته سلام پر وړاندې کول سره کرچی منګ وای پاکستان ز فکر کوم چې راځي تعریفي کو چې پاکستان هدف څه دی آیا د پاکستان خلک دي چې د پاکستان سياسي اسلامي افراطي ګوندونه دي د پاکستان ملکی حکومت ته دي د پاکستان نظامياندی او ګره د پاکستان ملي ديموکراټیک ګوندونه دي امه دي خبر سرخه مافيخه شي د ټول د ایسای نظاميانو په ګروغان کې اوله خبر په دې کې زه فکر کوم بل... چې ټول بنوي ټول ملت د پاکستان ملات... په پا... ګروغان پا... پا حلو... کې نه دی ځینی ملي ديموکراټیک ګوندونه په پا پاکستان کې نه دي اما ځینی سياسي اسلامي افراطي ګوندونه په پا پاکستان کې د निजामیان سره د زني ملکي قدرتمند افراد په ملکي حکومت کې د निजामیان سره پیوه تړاو کړي د واقعیت ده اما د افغانستان په اړه په خاص ډول باندې او د سیمه د هیوادو په اړه باندې د پاکستان سیاست د باندریو چارادو وزارت سره نه پا پا دی بلکې د निजामیان سره دی چې مطلقاً حقوي په کې رول نه لري ځکه چې ملکی حکومتونه هميشه د انتخاباتو په نتیجه کې په پاکستان کې راغلي دي لکه دوی ډېر رول په باندې سیاست کې د خپل حیواد نه درلود سیاست دې د باندې حیوادو په ارتباط باندې خاصتا د افغانستان په اړه باندې निजामیان او تدوین کړي د निजामیان په اختیار کې دي او هغه وی وزارت خارجه تو نور زین تور کوي چې تطبیقی راشپ ساس پختنه تکو د پاکستان نه هدف निजामیان می کومه ل سوی که ملی دیموکراتیک ګوندنوي که اسلامي افراطي ګوندنوي او دا ټول په مجموع کې مورتهوي چې د ټول پاکستان د چ په افغانستان کې مداخله کړي دا به سم قضاوت نه وي ځینې چې تفکیکولسته د دوی د هغه اجنداونه چې کار کوي سې برتویره د هغه جنداونه چې دوی د افغانستان په اړه دوی درلودل دغني سره بیل کو استاذ پختنه تر چیرې راشم چې چی دلته په افغانستان کې ځیني اړیکات یا اشخاص یا افراد یا سیاسيون دي چې نیابتي جګړه په افغانستان کې پرمخبي زه فکر کوم چې دا په افغانستان د ملت د د د بیلواړی په خاطر باندې د منفی تبلیغات خلک دي د افغانستان په سیاسي افرادو کې واشخاص او سیاسي وګړو کې زه فکر کوم چې دا د سر سره کې مونږ په دې حکم وکړو چې دا عملی وي اما یو واقعیت دی چې پو غیر عندي د هول بندی د غنیابتي جګړه په افغانستان کې تر اوسه پورې روانه دا. دا دی دی يقینا. يقینا. او ده نه وځي دا غویمه دغه مننه ابزار په خپل افغانستان دي د نیابتي جګړه یقینا یقینا زکه چې خپل افغانستان د ابزار نشي او خپل هغه جنگي دله په افغانستان کې د ابزار نشي به د غنیابتي ګوري د کلیمیر معلوم دی چې د چا پر نیابت په ټجنګيګي د چا پاستازي پا تو په ټجنګيګي زکه ورته نیابتي جګړه ویا چی ک که هدف دا وی چې هند او پاکستان په خپل منځ کې سره خراب مناسبات لري او هغو په افغانستان کې دلته اشخاص او افراد بخپلنی اوبت باندې جنگي دا یو تعریف کړي دي شي اما کمنګه د سیوی چې ناټول افغانان دي زیات افغانان دي سیاسي افراد شي چې د دې سیاسي کې ځیني کسان ټول سیاسيونه یعنی ځیني کسم کې دي امکان لري چې ځیني سیاسيون د تبلیغات او په چوکات کې شتون ولري اما زیاته برخه چې په افغانستان کې د جګړې او فساد کې هغه وباله چې ځیني د افغانان مين منافع په اړه ځیني سیاسي کوله نظر و ځیني ډیر ښکاروې مچې ځ فکر کوپ چې څومره چې پاکستان په پا عملی توګه په افغانستان کې عملاً په جغرافيي بوختو حكومړه چې په ځینو هوادوونو باندې دا تور لګیږي چې هغه دي دلته بوختو کې دي شي په تبليغه ورتي له هواز باندې دخیل وو لکه په निजामي له هواز هغه هوادوونه چې تور په لګیږي په افغانستان کې په جګړه کې بوختوي که هین بوخت يا هر هوادووي دا به د قزاوت نه لري وي هغه په निजामي له هواز عدالت دخیل نه وو چې په پاکستان او افغانستان, پا افغانستان کې دخیل وو بن د حکومت نشو کولای چې دلته ځیني هوادوونه يا خاص هوادوونه چې خپل منځ خپل منځي اختلافات لري او دوښمني لري يا دوه په سر يا د ځينو هي وادونه په سر باندې يا دوه اغه خپلاني تاريخي بدو مناسبات په اساس باندې دوه لس د جګړه پر مخ بي زه فکر کوم چې يوه خو به ډیره ترنوي بل خو به تومره درنوي څر د فکر وکي چې دلته निजामي جګړه په افغانستان کې او بل هي واده بل واده ومندي پر مخ بي يو شته اغه ملموس او محسوس به پاکستان سره دوستي پرته لاغوه لاغ د فون څخه خلکاني څخه اشاره وکړم ممکنه ده او زه فکر کوم چې راشي خپل ځان ته منګو غورو چې آیا افغانستان په اقتصادي لحاظ په نظامی لحاظ باندې منګه هغه مرحله ته رسیدلی یو چې د داسې وادونو سره چې هغه د اټومیک قوت وینن نه واځي په سیمه کې بلکې په نړۍ کې او د حغوی سره منګه جګړه پر مخ بوس دا به د افغانستان د توان ډیر لري او جګړای وځینی لار د حل د افغانستان د قضایا وو حمنده پم دی له حسبنی ذ فکر کوم هم موږ مجبور یو چې د افغانستان مسائل د غونډې وه پښتون سره دوستری لارې منګا یو مثبتي نتیجه ته ورسو ام پاکستان مجبورته ا ډاکټر سیبخت ویلو چې د پاکستان مجبوریتونه با استديكي دي لشي ګورې د انرژي بحران اقتصادي بحران امنیتی بحران هغه ا ا ا ا ا, آ وضعیت چې په پا پاکستان کې نند د داعش دا دا فعالیتونه ته مساېد ته حکومت افغانستان کې مساېد ته حقیقت ډېر خطر متوجده نسبته په افغانستان کې په افغانستان کې د داعش دا عملیاتو د پاره د داعش دا ترون دا لپاره شرایط مساېد نه دی لیکن پاکستان کې ورته عملا نامدانن مساېد دي ورته لوی خطر دی دا معنی چې داعش په واقعنه د پاکستان پر پا هم خطر وي د پاکستان له خوا جوړ شوې ډله نه ده زه فکر کوم چې نسبته افغانستان ته نسبته هر هیوا ته پاکستان ته د غیر تجانس هیوات او د دولت په توګه باندې خطرې نسبته هر هیوات او جالب د ننګرهار په توګه د دایښ ټيليفونوم طالبان وژنې وایي چې دا دایښ دا دا جاسوسان دي یعنی دا ډېر جالب خبر ده چن روسي دایښ څګه د ورنانه سره دا معلومه نه ده په څه فکر کوم چې دا به ډیر مخکيله وخت وي چې مونږ د پدایش حکومت <متحدث> وکړي د داعش چارامنس تک او د هڅه د افرا لپاره یې جنگي او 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 نهایي اهداف د داعش د جګړې په افغانستان کې پسې مې یو بل پښتنو لاره ماغړه چې دي پاکستان سره د افغانستان د نیو حکومت د ملي واده حکومت سیاسي سیاست او چې لوبوله د وزیر څې برخې چې سیاستو هم مجلس وي چې پرادو کوم اجنډا نو تره نه خبر شي دا معلومات نه دي اب, أب، سفارت نارو مختلف کیږي غته راوځي زه فکر کوم چې د پاکستان سره د ملي والی د حکومت بهرنی سیاست ډیر تازه پایل شوی دی چې څومیاشتې شوی دی چې دغه ټګور ټګ د پاکستان افغانستان او افغانستان ترمنځ شوی دی کومه اشتبار نه وکړي ز فکر کوم د مجدی صاحب هدف په په خوانه یو د لرسکلن حکومت ته او دوه وشتواري یا یو وشتواري سفرونه د به هدف چې دغه اجندا ریکارد نه د افغانستان په بندني او چارو وزارت کې دی او نه د افغانستان د حکومت سره دی بلکې په پاکستان کې شته دی چې دغه ځینره وختل شوی دی هدف په همغه و لیکن د افغانستان د نوې حکومت سفرونه د اجندا په اساس د دي مخک دي چې سفرونه د هغوی وشي افغانستان ته او د افغانستان د دولت مشرانو سفرونه وشي د مشخص اجندا او په اساس باندې هغه اجندا یو د بل سره تبادله شوي دي او د هغه په چوکاټ کې شوي دي ریکارډي وجود لري او که چیرې ری دغه ریکارډ وجود نه لري نو ز فکر کوم چې هغه بهرنۍ سیاست د افغانستان چې په بینځه حلقو کې دي هغه هیڅ وجود نه لري خالدا چې منګه په یقین دی چې بهرنۍ سیاست د افغانستان مداوند د ګوندیانو په ارتباط باندې او په څلور نورو حلقو کې من نکوم پاکستان مجبور شده که با افغانستان کنار بیاید. ماجی اجازت باشه. یک دو سه موضوع میخوام در جمع. سوپر تایک وزیری آه. صاحب و،, و مرستیال صاحب هم داشتند. ما باید چیز مخالفت دارم که دوستای اشاره میکنن جنگ نیابتی را. تو می وطن ما را خراب میکنی. می وطن ما را میزنی. می خانه های ما را درمیتی. می کشزار مره مرا حریق میسازی بلند منزل و شهر مرا و ایران میسازی و تو میگی که ما با منافع هند که جنگ میکنم ما با منافع کی در مقابل روسا جنگیدیم اگر امریکا در پشت پرده استفاده کرد ولی ملت افغانستان در برابر روسا که جنگید به خاطر اشغالش و به خاطر دفاع از تمامیت درزی و حاکمیت ملی و نوامی سی میدی افغانستان بلی. حال پاکستان اگر و یک تا دوستان اشاره میکنه. ما مردم افغانستان در طول تاریخ این به ثبوت رسانده است که نه غلام روس است نه غلام امریکا است نه غلام پاکستان است و نه غلام هند است و نه از ایران است این به ثبوت است حال ای که پاکستان ای ادعا میکنه که منافع هند ما من در افغانستان ضربه میزنم آیا کدام اسکر هند افغانستان است؟ آیا کدام منافعی که از لحاظ ملی برای هند مفید و مؤثر باشد در سطح جهان کدام منافعش در اینجا افغانست در افغانستان است؟ پاکستان ای حرفا را بهانه میکنه و یک متاسفانه متاسفان ما هم میره مور تایید میزنه در حالی که پاکستان وطن ما را خراب میکنه پاکستان میخواهی که افغانستان یک کشوری باشه که تحت حمایش باشه میخوای یک صوبه که صوبه سرحد کال داره یا افغانستان یک صوبه سرحد دیگه باشه بله که پاکستانی میکنه که هم از طریق افغانستان بلوچاره و پشتونواره حمایت میکنه یا کمک میکنه وقتی که وقتی که وقتی که در گذشته افغانستان که رابطش با پاکستان آنقدر خراب نبود بلوچار که تح... چیز تمویل و تحریک میکنه هند از منابع مختلف میتونه که بلوچار حمایه بکنه نه از طریق افغانستان بنان ای بهانه طلبی ها است ای مقصه گرگ و گوسفند است در غیر از او ما مردم افغانستان هیچ وقت هیچ وقت بر نیابت کسی در افغانستان و در یک جای دیگه با کس ما جنگ نکردی. خب ملت خود پا... شاید بعضی باشه که یک یک, یک, داد... داد... یک کسایی که مثل طالبان طالبان یک پروژه از آیسای آز... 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 پاکستان است و اونا تو... ب... ب... یک دادش آگاهانه و یک تعدادش غیر آگاهانه به منافع پاکستان می جنگه وطن خود خراب میکنه دیگه چیز نمیکنه وطن خود خراب میکنه ولی ولی باور ما است که اینطور سیاسیون احزاب مردمایی که در شکل یک کتله باشه که در افغانستان به نیابت هند به نیابت ایران و یا به نیابت کس کشور دیگه در دی افغانستان بجنگه و پاکستان مورد تهدید بوده هیچ وجود نداره و هیچ سندی وجود نداره خب بنان ما باور ما چیز بختیار باور ما است که پاکستان از اهداف خود پایین بیه پاکستان از تغییر استراتژی بده فکر میکنید که مجبور شده از اهداف خود پایین آمده؟ تا فعلا ما چیزه سعی کنیم بهترین یعنی موافق نیستین به اینکه مجبور شده پاکستان بهترین بهترین روابط حکومت رئیس جمهور جدید بهترین روابط با پاکستان قائم ساخت امتیازاتی که لازم بود برش داد ولی در بدل شما دیدین که انتحار انفجار قسمی که مجید سه کشتن خانه ایرانی، امیال در 16 ولایت ما جنگ است ایر پاکستان هم سلام میته هم پول میته هم تنویلش میکنه هم تجهیز می هم روانش میکنه پس رئیس جمهور افغانستان دیگه چی امتیاز برش بده امی امتیاز برش بده که افغانستان جز صوبه سرحد پاکستان اونا جز به ای که اما تو یک سند برش بیتی بد یک چیز راضی نمیشه نه نه مجبور نشده پاکستان خیر اگر مجبور شده باشه اگر تغییر استراتژی داشته باشه خب لطفا ما ببینیم <سؤال> یک سوال دیگه آره، یک میگم شما در این مدت 6 ماه 8 ماه که رئیس جمهور افغانستان روابط خود با پاکستان بسیار نزدیک و حسنه و در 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 خانه هایشان در آمد، در, در, آمد، در ریاست جمهوریشان رفت در دفتر آیسای پاکستان آیسای رفت چه تغییر در سیاست پاکستان آمد آیا گفت که طالبان سر میز مذاکره میشنم آیا اوربند کرد آیا طالبان از میمان خانه های خود کشید آیا طالبان را بندی کرد بل. آیا طالبان را به افغانستان سپرد آیا جنگ در افغانستان متوقف ساخت آیا آرتش بس کرد آیا اعلان کرد لا قدر که دولت پاکستان اعلان میکرد که ما در مدت سی سال بی سال یا ده سال اشتباه کردم در افغانستان دیگر از اعمال خود ندامت میکنم ما تغییر سیاست دادیم بفرما چی کرد سیاست حکومت افغانستان در برا برا پاکستان سیاست, سیاست س... نخیر نخیر ما این سیاست که افغانستان تعیین کرده اس و یې پیش میبره از لحاظ به کومه د دلایل دیدمو دیدمو پالیسی دروست و موافق نیس شما نتایجه شما ندیدل نتایجه اگر یک پالیسی بو ش شخ... چیز و... یک پالیسی موافق میود هما نتایج میګیدل تشکر کومه کني صاحب وزيري صاحب که خ پالیسی او خ تاګلا راوي د پاکستان پر وړاندې نتیجه به مثبت وای او اه... کني صاحب ته تدا دی در نوې سره البته د دې خپل شخصي نظر دی زه د دې د مخکښ سئسوال ته جواب درکم یو څه لاندې تفسیر لرم ګوري په ډېر وخت کې تقریبا په 2000 کې په دې شکل متاسفانه چې افغانان د افغانان سیاسي نه حکومتونو غلامی کوي دا, دا یو تاریخي حقیقت دی مورز در وسان غلامی کړی د ګوري افغانستان خپل د دې تولید نه لري دیساله هر لوري ته چې د سالان نن ز افغان وژنه او افغان ډوډی نه لري زته ټول لوی غلامیم زه امният نه لرم زته ټول لوی غلامیم زه خپل قانون نه تطبیقوم زته ټول لوی غلامیم نه د وطن په احساسات باندې دا شموژ وایي شموژ ووار یا 15 واره هینی ولې د موژ امپراتوري درلودله دا مشتغل ډی نصر اکول او د وطن ته پرمختګ نور کی ترڅو موجه عملیګامونه وانه خو او موږ ځان افغانان ثابت نکوه موږ د روسان غلامی مشکره ده د پاکستان غلامی مشکره ده د ایران غلامی مشکره ده د عرب غلامی مشکره ده او حتی امریکا غلامی مشکو د از مش پیسې د از دا. برج معاش د از موږ وسنې حکومت د چشتي د غلامی په منادوس زه نه وایم ګورید د غلامی شکل تغیر کړی دی غلام په دې مناسبه انی اسري تعریف بل ده بالکل ز درته وایم چې په ټول دنیا کې د پخوانی غلامۍ او سنې غلامۍ يا حکومتونه د نورو حکومتونو د نړیباتي جنګ چورته وځي دی تغیر کړی دی زه دا وایم چې موږ په دې وطن کې په 15 ډولونه کې کډ داخلي جګړه و يا د جهاد دورا و يا دلته کومونیستي ګوندونه په واکه واخوا ترسان و د خوا ته امریکانو وسله ورکوله هغه خلابوطن غلامی نه وایي خو لیکندل ته خو روس دغه داخلي جنګو کې مشغل د وسلات ولید لودي مش خپل پیسې درلودله مش خپل تولید درلودي خو مشته پیسې یا د روس څخه هغه وخت راتله په داخلي جنګو کې یا د پاکستان څخه راتله یوډوله چاته د ایران نه چاته د هند څخه چاته د امریکا څخه چاته دغه څخه بیا روس چې طالبان راغلل په هینې حالت کې مقرر درلودي اوس هم همدغه دی چې دایشته بدوی خو څخه زی طالب ته بدوی خو څخه زی حکومت به بل خو څخه په سرت زه هم چې د کډاکني صاحب او دوستان خبرو درستي پاکستان زما دشمن دی د افغانستان کامی خوښ دی مو ژوندای ا په دی باندې د وطن جوړی پاکستان زما استاد وژنې زما مکتب ورانه پاکستان زما په هنتون ورانه د دشمن دی دا ارورزما کومي مشران وژنې شد د دشمن سره سر سوال... بل اخره څه کوي خو سوال چې یعنی دوه امتیازات پاکستان تورکل پاکستان په مقابل کې افغانان خو سول غوړي خرابته غوړي خو کله کني څه وچی پاکستان صداقت نه لري نه غوړي سوال <applause> دا دا مسله دومره پیچلې ده چې زه سست څخه د پښتنه کوم چې سي اي د ام اي 6 او اي سي اي د ام اي 6 یې سره تاریخ لري ام اي 6 سي اي په قانسان کې حکیمه ده کنه خو موږ و چې حکیمه ده خو موږ ته څلور میلیارډ څلور اشارې 15 میلیارډ یا څلور اشارې څلور میلیارډ ډالرز موږ نيزامي ځواکونه ته څوک را کوي خو سي اي را کې د امریکې متحده ایالاتو راکی یي مای 6 همکاري کې یا یا استرالیا همکاري کې یا کناډا همکاري کې نه اوس رالو چې دوی د تحکیمت لري د ایسای اړي کې د سیاي وي مای 6 سره چشي دي هم ژوندوي چې پاکستان د سیو غلام افغانستان واړې لکه د برتانیې دی او برتانیې بیرته د تحکیمه ده سیایي بیرته د تحکیمه ده په داسې حالت کې ته باید سیاست وکړي په داسې حالت کې سیاست داستي چې د امریکای متحده ایالات او خپل د برتانیې یا د عربي هوادنو قوتونو یا د چین او دوغسر او د پاکستان سره خبرو وکړي چې بلاخره زما په وطن کې دا مشکل تاج ور کړی دي ستاسو د فن چشتي زما سخت غواړي چشي دا وانستان سره بلاخره وایي د پاکستاني حکومت به دا, دا, دا خبرې کړي پاکستان ته بالکل یې کړي دي بالکل یې کړي دي زم چې په خوانې سیاست او د وسني سیاست په خوانې تاسو چې موږ هغه ډیر د تسمل کی سیستم درلودي او وسنی نظام کې چې دا مشکلات هم دی مړتګي اقتصادي مشکلات د وس افغانستان خلک د ډیر مشکلات سره مخامخ دي مګر زه د وژده محل لپاره ورته خوشبيني لرم هغه په دې معنی چې عمومي مسایل شیخ خاطر واندی ښه سیدي <applause> <applause> فقر دی فقر بلاغه چې هر څوک په دې وطن کې حاکم وي په وسنی حالت کې د ملی وحدت حکومت هم اجرایی رئیس ډاکټر سباب لا بلام ډاکټر سبای شو کوي کدوې په واسه هر څوک حاکم ایدغه حالت سره مخامخ کیدلو د دا دایې شراتک دی د دال القاعده د تل تنفوذ دی طالب دی, دی پاکستان دی فقر دی ویل امریکایو وته زبل خبرت کو د افغانستان سره همکاري نړیواله ټولنه د مخ یو افغانستان کې مصروفه و کله چې عراق مسلاسه افغانستان یې سره د تل ت بنظمي راغله نند امرکی متحده ایالاتات نړۍ واټون په پینځو ځای کې مصرف د بصری کې دای مصرف دی په عراق دای مصرف دی په لیبی کې دای مصرف دی په یمن کې دای مصرف دی یو ښه هوسیان او او دی اوکران کې د مس هوسیانو حمایت څوک ایران کې اخته بیا سعودیا رفسان د امرکی متحده ایالاتاته په منځ کې دای شوه القاعده را منستسي د اوس دا دایش مسله ز درته دایش د دا لیبی د واقې شهرونه نیولې دي په سوریه کې اکثره شهرونه تقریبا دمشق ته همس ته ادلب او رقاو دا شهرون دا ټوله پلاستیک او داس په خپل رمادي او عراق موصل شهر او د نوشر یعنی په دې اوزده افغانستان پاکستان اړیکو ته ز اوس یو خ... اخر خبرکوم سدلته دای ايش مسله سو دایش دا یو فکر دی دایش دا یو جغرافیه دی دا دایش هیڅ نه درمسته کړی ګوري ځان داس یو حالت مزه چیز مور څه خاص موضوع رسیدایش مرکزیت معلوم دی یعنی دایش واښ په خاطر پر خطر دی بېلکو خطر دی ګور ګور یو یو مسله چې دا نه سیده دا بو اخیری خبره پاکستان د دې وطن سره ډیر ظلم کوي دا تر ټولو ما ډیر ویل دي اوس هم ظلم کوي کوم چاره چشته د دې پاکستان سره کښینه کنه نه چاره ګور تردا اوس ما وتانه تسلیم شوی خو ځما کوم مشران وژنې زبی زت سوې ما زما جرسوې ما یعنی په ما سخت حالت راغلی دی تا وخت او غلام نه وي صرف هم چې راسه خبر وکړه چې د یالات څخه مجدانوباسو من شي لار ته ځنو باسو من نه کوم مخدایم صاحب بل لاره نه لرو پاکستان سره پرته خبر نه چکینو وزیر صاحب او د داعش لوی خطر دی پاکستان سره ځکه پاکستان غړي افغانستان سره خپل اړیکې خېکړې واستنځي یو طرف تګړي زه غواړم چې په عموم کې مخکي سوال نهم تاس کلاکاني صاحب نوکو یو تبصره ولا رمې چې کلاکاني صاحب دې کوي زه اغه مخکي خبرې مننه کوم دې مرسال صاحب نغه تاسې کړې ما هدف د مخکي حکومت نه و او یا و شایي چې دا چې و سيني حکومت مشروط واځي سیاست پاکستان په ادرس لري زه وایم چې هیڅوک په داسې اسناد ونه خوي چې ای مونږ ولسمشر پاکستان ته څمن لیويایي څو ورکړي دا امنیتی قرارداد جنگل اصلي دا... امنیتی قرارداد په پووار ور ډیر ویل شي خسته كون کیږي هم په کې واسي لیکلي دی یو خاکو خو خاکی باندې یو توافق شوی دی ولی اصلي تواقف... توافق توافق هغه وخت کې دی چې هغه دی امنیت شورا له خوا پاس شي ری جمهورۍ امني غیر رسمي مونږ رئیس جمهور سرناسو فکر کوم کلاکانی صاحب وو رئیس امنیت مخور وډول ویل دا قرارداد تر سماله دی وینه وایمه ته دراوړای وینه ه هیڅ شي نه دی چې د قرارداد یو ماده ده چې باید د امنیت شورا رئیسان سره امضا کیږي ګورئ دا چې مجلس اپ چې تاسو وخت لرئ چې وایي چې حکومت یا مشران مخيما شل چې دا خبره وکړه چې نه حقي کوي څوک امزا نه کوي دوی په خپل ویل چی مرستيال د امنیت ملي پکې لاس وکړا وظيفه یې مادي کې ده خو خیر هغه هر سړي مګم 160 درته وایم چې کوم باور چې موږ په خپل ول سمشر باندې وسلرو په دې حکومت کې زه فکر کوم هغه باید به حال کو او مخکې ملک چېوي چې د جاسوسي خبرش وي موږ کوشش وکړو چې خپل سیاسيون به لکم مستند اسناد باندې بدنامه کړي د وطن ملي ګټو پاره خنه ده او مليګاټي بای په هغه دي چې ما مشري ما سیاسيون او ما پارلمان ټول په عزت کیږي هچ وزیر صاحب شارو کې وساله کوم ځینکیږي یا حکومت کې دولو په تیر کې هه ګوري خبره د نیابتي جګړې راغله نیابتي جګړه وسنن تاسو ګوري د ناروی او هیواد چې اصلا د په اصطلاح یو یو ایچ ڈی رسولمی ځای و دې د سی اغه توسي ته طلبه سیاست اصلا نه لري نن ناروی دومره امکانات لري چې طالبان هغه وینجوي بوز او د موږ مشران سره یا سیاستینو سره کې نه بي دا غوادرست څنګه پیدا کوي یعنی دا واضح خبر ده چې د نړۍ ډیره ګرمه ده په دې منطقې کې هر څوک د یوې خوا سره یو روابط لري او دنیه کولای شي چې دلته امن راوړي زه فکر کوم چې په ډېره برخه کې سعید سیاست لکه برستيال صاحب چوي چې د ملکی حکومت یاد پاکستان عوام او د نظامی کړې او د ایساینا به سر مجارش یو بیل شي ورنه د واقعیت چې اوغوې خپل سیاست کوي ملکی نز... نز... حکومت چې خلکو راوصله هميشه نظامی نورن کوي سیاست شرک نه وي ولسمشر پاکستان سره کارا سیاست کوي د ترڅنګ ولې د افغانستان حکومت د طالبانو مشخص تعریف د مسالیتو طالبانو تعریف پاکستان ته نوور کې تاسو اشاره کوم چې چې د طالب زین طالب مشران دوبئی کې زین نروي کې زین چین کې دولتیه غیر دولتیك اشخاص سره کینی خبرې کې بي دی وې چې موږ مشوره کوو طالبان خبر پانه کې د سول کې ول د افغانان او مشر پاکستان ته مشخص تعریف نور کېږي په طالبانو کې با صلاحيت اشخاص سوق دي اول دوی په دوبه او ناروي او لوکسی وادونه کې خبرو ته مشورې اماده ګوري اتکاتا سي په خپلوانه ريدي لې هم په پنځم د مارچ نه ورته او جمهور سرای واده کړي او طالبان موسته سره د مذاکرې په میز کې نوم چې کين نه نه ول پاکستان دا یو ادعا یګن اور سبهاري جاګړوي واده ورکړی چې دا بڼه کې ولسمشر په دې اخر وخت کې په ډیر شدید الفاظ دوی سره خبرې فرېدې چې هیڅ هم دی خبرګون فسخ شوې ده چې دوی په خپل ژوندونه باندې باندې بافاونه کړم مخکې تاسو وې چې دلته پاکستاني او سیاست استخباراتي کړي لوبوي چې دلته جګړه کوي او دغه استخباراتي کړي دی پاکستان د خلکو په لاس کېمن دي لنور نړیوالو ادارو په لاس کې ده دلته نړیواله جګړه په دې کې ده په دې سیمه کې چې اهداف دې دی سیمه ډیر وخت چې سړی فکر کوي چې دا به تر کومه ځایه ورسیږي ولې لکه مارسیال صاحب چوي چې شاید څو کال دغه جګړه دوام وکړي نو دغه اهداف فکر کوم چې ته ترڅو تر چې ماسکو پوري رسیدې بېکینګ پوري رسیدې یا تهران پوري رسیدې وخت بغواړي ځکه دوی دا اهداف لري د دا محدود په جغرافیه کې نه ده دغه جګړه دغه جګړه بوک دی جګړه بوځي اوس ګوري په تاسف نه په افغانستان کې په جنوب کې جګړه و نن په شمال کې هم جګړه ده دا نه ده چې په ټول افغانستان کې د جګړه خوره شو د جګړه بو سیمه هوادو ته خامخه خا زی اغه به ناراميږي اغه چې اغه اغه چې سازمانونه موجود دي فندانټالست ورته وي کبنیاتګر اغه به خامخه خا د انتظار وي چې واصله لا ستور شي او خپل لاس شروع وکړي خال کو باندې ام ولی اصلي خبره دا ده چې مونږ وایو چې کچیر ته مونږ د پاکستان سره په دې ته مکینو چې ورورګلوی دي هم سیاتوب دي او مسلماني دي فکر کوم ځان غولو مونږ باید یو واځي سیاست یو مستقله هیوا پتوګه دی ټول نړۍ د ټول هیوا سره ولرو بل خصوص د پاکستان سره باید ولرو منکو مرسیال صاحب که بس تاسې جمبندی کوم چې کلکني سې بشاره وکړه كدا... خو مې برتن سایسته باخر خیر وخت میتم چې پاکستان تولسمشر غنی انتخابات ورکړل په بدل کې پاکستان څوک ورکړل انفجار انتحار او د جګړې غزيدل په شپږاړس ولایتونو کې عمله جګړه او نور خل خل جګړې خوشته شته زه دې سره موافق نیم چې ولسمشر ډاکټر غنی د پاکستان ته کوم امکیازات ورکړي وی لیکن علاوه د د دې نه چیزو سره موافق نیم زه فکر کوم چې هغه غوښتنه چې د افغانستان د دولت مشرتابه د پاکستان کړي دي ډېر امتیازات, امتیازات امتیاز سو سو امتیاز دا افغانستان ته غوښتي دي د پزې چې پاکستان ته امتیازات ورکړي مونږ امتیازات وغوښتلې دي د أبريل په ځېښ قزاوات نه د پاکستان ته نوی ورکړي شوه د نوي حکومت راتاکړه د افغانستان د نوي دولت ځاومت ک رئیس جمهور دې ک رئیس اجرائيه ده او ک نور مشهاندی دوی امتیازات افغانستان ته غوښتي دي د پاکستان نه ک پا پا دا په سیاسي اړیکو کې دي ک دا په سیاسي مناسباتو کې دي ک دا د نظامیانو سره په خبراتو کې دي چې دا غوې راتک شوي دي ممکنه راګ ټاګراتګ निजामي شوي دي د د دولتونو د مشران ټاګراتګ شوي دي کله کومه سرتلی تبادله شوي او راغلی دی افغانستان ته امتیاز وختل شوي دي نه دا چی د افغانستان امتیاز ولسمه شر چې کله د طالبانو سره دروغه جوړې په اړه د پاکستان سره د تفاهماټ په اړه د سیاسي ګوندونو سره مدني ټولنو سره جهادي مشران سره قومي مشران سره او د خزو مدني ټولنو د استاد سره د قتل په وخت د په قاره ویلو چې زه افغانستان ته غوښتنې لرم او د افغانستان ملي کاري سره مې 10 سوالو, سوالو کې چې ته عايسای د طالبان وملاتړ نه کوي دوی حمایت نه کوي دوی په چیش باندې جګړه کوي په افغانستان کې زده د دې نه هیڅ تر کې نه پوهوم دا یو واقعیت دی چې د افغانستان د پاکستان استخباراتي او نظامی حلقات د افغانستان په جګړه کې تر اوسه پوری د اپتر اوسه پوری دخیل دي لیکن دا د افغانستان دولت ورته د امتیاز نه ورکړي تاسو جګړه په افغانستان کې او خو چې د هدف دا وی چې معمولا خلک څو لک امتیازات ورکل شوې دي او ګوت دیتنیول کیږي چې هغه ا <محنمات> ا ا محمد چې د هندستانه خستل کیدل د نوي حکومت په وخت کې هغه په تعلق کې راغله هغه په تعلق کې راغلي د دې لپاره راغلي چې مونږ مناسبات سیمه له هیوادوو سره څنګه کو افغانستان باید د موازنه د سیمه له هیوادوو سره وساتي یو خاطر بوانو نه ځکه فکر کوم چې امتیاز نه دی بلکې د توازن د ساتلو په خاطر باندې دادې من کوم کله کینس خپل ما مختصرم کوم تفاهم یاداش تفاهم یا تفاهم امنیتی بین افغانستان و پاکستان امضا شده است توسط معاونین اجازه بده توسط ماونین دو مجیدی سیم خبر داری دوستان خبر داره وقتی که ای رفت برای گیاست امنیت افغانستان که بعد امضا بکنه و رئیس آیسای پاکستان امضا بکنه اینجا در مطبوعات درس کرد و با سیاسیون درس کرد که در مقابلش مردم قیام کرد رسانه ها پخش کردن مردم افغانستان اساسیت نشان رئیس جمهور هم منکر شد همش منکر شد در حالی که این تفاهم نامه امضا شدگی است و این مجلس هم بود که پیشوری ما رئیس جمهور گفت که این توس... موانین امضا کرد ولی ما می خواهیم که این اثر از این رئیس جمهور خبر داشت رئیس اجرایی خبر داشت هیچ کس از این گپ خود کشیده نمیتونه که خبر نداشته باشه یک مسئله مسئله دیگه که جناب وزیر سیب ما اگر با پاکستان با مذاکره کنیم آیا او از اهدافی که در افغانستان داره تیر میشه منافع افغانستانه ما آیا در نظر بگیریم در مذاکرات منا... در... خود یا نه اگر مجبور شده باشه تیر نخواست از اهداف کجا تیر شده اه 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 مرستیار سه با احترامی که برش دارم میگم ما برش امتیاز دادیم. در داخل اردوگاهش رئیس جمهور افغانستان به خلاف پروتکل میره خلاف پروتکل افرادش تا رئیس آیسایش در افغانستان میده قصد یا جمهوری افغانستان میشنه مذاکرات خصوصی صورت میگیره رابط ما با هند با کشورهای منطقه خراب میشه قراردادهای خود ما فسخ میکنیم یاداشت تفاهم امضا میکنیم که درو ما افراد رای میکنیم با آیسای پاکستان که تربیه بکنه مراکز آیسای در پا... افغانستان ما قبول میکنیم و ما از خط دیورند مراکز آیسای در افغانستان ما قبول شوم د په تفاهم نومه مرکز داشته باشن. باشن بله و از خط دیورند از خط دیورند ما تر میشیم ای امتیازات کی به پاکستان نیس خچیس تشکر د تفاهم پاک له خبر کوم البته ټول دوستان په توافق ولرو که هر مسله په دې توافق کی د افغانستان د ملی ګټو پر خلاف دغه دوستان به په مقابل کې ولاړي لیکن تفاهم لیک تر دوسه یعنی مخفله نه دی دلې دوستانوبم نه دللي او کلکاني صاحبم نه دللي که رسنوي تم نه دی راوته ل چې موږ وای دا تفاهملي کې دا وځي خبره ده موږ څوک یعنی په موږ څوک څه منلای نيسي ولو کدا اوسنۍ حکومت د افغانستان په ملي ګټو باندې د پاکستان سره مملکې د اولي مش په مقابل کې دریو لکه د پاکستان سره د وونډې په صفات سره بلخره مجبورې چې مذاکره وکړي 2 ملیون افغانان دی الته 300 ګونډي وادي 80% د تلته چې خوراک شاک او پوشاک هغه د پاکستان څخه روانې تداته او د دغڅ خبي غیر د دغسر ټولنیزي قومي مذهبي اړې کې دغه واد سره لري او هغه واد په تا کې مداخله کوي او تخپل مشکلات د دڅ خګنې مشکل چې د چاس ګڼې مذاکره باید د غسر وکړي مننه کوم ډیره مننه کوم ما بوزې کتاب تورم مذاکره وخت کی دپلموسي دپلموسي در اخرین نقطهش میرسه بوز جنگ شروع مشه حال ما داخل جنگ استیم در داخل جنگ ما با کی مذاکره کوو با پاکستان ما مذاکره میکونیم روی منافع ملی خود ما مذاکره میکونیم یا منا از منافع ملی خود بوز وخت بوز توقف جنگ هم دپلوماسې میشه ضرورت میشه ولی اگر ما توقف جنگ میکونیم وخت کی ما از منافع ملی خود تیر میشیم پس ما دیگه افغانستان وجود نداره و ما بخیر منافع ملی که افغانستان چیست که الان حکومت افغانستان از دید منافع ملی ما منافع بل... ملی ما منافع ملی ما است که ما یک افغانستان مستقل یک افغانستان حالا مل... از کی شده به پاکستان یا تیر میشه وقتی که بل... وقتی که بوگای سیاست های خارجی تا پاکستان بگه سیاست, سیاست های خارجی تا بنا بر نظر ما تنظیم بساز با هند روابط خراب کو با کشورهای دیگه خراب کو گپ ما رو بشنوید این منافع ملی ما نیست تشکر د رمنه خو په سټول نه چې په دې باس کې ګټونو کړ کورم ودان ستا سریدون کو نه مننه کوم چې د دې موضوع ملتي او تربیته پامان